ضرور سؤال کړی دی او دا سوال دا غچا ذهن تر ازي چې سوچ کوي په قران کې وی الله قران کې دا وی پیغمبر ته چې وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد سوره الانبیاء کې چې ستانه مخ کې موږ یو انسان همیشه په دنیا کې نه دی پاتې کړی نو کته مړ شوې ولې د مشرکان به پاتې شو دوی یعنی دوی به نه هم مرګ راځي دوی به مړه کېږي او وی حدیثونو کې دا راځي او قرآن کې هم دی چې عیسی علیه السلام اوچت کړی شوی دی په کوم ځای کې دی په آسمانونو کې دی نو اوس دا آیت او دا حدیثونه به څنګه جمع کوو هلته الله وایي چې ستا نه مخکې ما چاله همیشوالی د ژوند نه دی ورکړی او بل طرف ته دا دی چې عیسی علیه السلام کوم ځای کې دی آسمانونو کې دی او ژوند دی ورسېدی که نه نو اوس به څنګه دا دواړه جمع کوو جواب د دې مسئلې هغه دا دی چې دا خبره خو واضحه ده کومه چې الله په دې قرآن کې کړې ده وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد چې ستا نه مخکې موږ یو انسان د پاره همیشه په ژوند کې پاتې کېده دا نه دي لیکلي په دنیا کې پاتې کېده دا نشته او په دې باندې ډېر زیات آیتونه دي ډېر زیات ځکه آیتونه له نظر معنی دې آیت دا ده چې اے پیغمبره ستا نه مخکې موږ چېرته د آدم علیه السلام په بچو کې څوک داسې نشتي چې هغه همیشه په دنیا کې اوسولی نو تا څنګه پاتې کړو په دنیا کې په تا خو به مرګ راځي ولې که ته مړ شې اهم الخالدون ان مت د دې آیت معنی دا ده ولې دوی به همیشه پاتې کېږي که ته دنیا نه لاړ شي دوی هم کلیوالی دي ځکه چې د مکې مشرکانو به څه وي یو بل ته وی یو څو ورځې دي دا سړی به مړ شي د ده د دې دعوت نه به موږ فارغه شو د ده د دې مسلو نه به موږ خلاص شو نو الله وی ولې که ته مړ شي نو دوی پاتې کېدو ولې دي سره دوی به مري د آیت مطلب دا دی راځو د عیسی علیه السلام مسلې نه دا خبره خو صحیح ده چې عیسی علیه السلام کوم ځای کې دی اسمان کې دی ژوندی دی او بیا به راکوزیږي قیامت ته نږدې په دې باندې زموږ ایمان دی دا مسله قرآن کې هم ده او حدیث کې هم ده او چې کله بیا راکوز شي نو بیا به پرې مرګ راځي لکه قرآن کې الله وایي وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته دې آیت تفسیر یو دا دی چې اهل کتاب چې څومره هم دي په هغه زمانه کې چې کوم ژوندي د عیسی علیه السلام راکوزېدو په وخت کې د هغه د مرګ په وخت کې به ټول ایمان راوړي ولې به ټول ایمان راوړي وی ویني په خپلو سترګو چې موږ چې څه وي هغه درو یهودو چې څه وي هغه هم غلط وو نصارو چې څه وي هغه هم غلط وو نو د قرآن نه هم دا ثابته شو چې عیسی علیه السلام باندې به مرګ هغه به راځي او په حدیثونو کې هم دا مسله بیان شوې ده اس یو فائدر ته ذکر کوم چې دې کې صحیح حکمت ته چې عیسی علیہ السلام الله ژوندې ساتلې د بر او راکوزیږي بل پیغمبر نه نو جواب دا کې دا چې رب العالمین د یهودو او د نصاراو دروغ راخره کول غواړي ځکه چې یهود دا وی عیسی علیہ السلام موږ پانسی کړی دی ولیاد بالله او دې دې سو دې دې سو دې دغه نصاراو چې هغه الهو په دریو الهو کې یو الہ دی او هغه پانسی شوی دی نو الله رب العزت غواړي چې د دوی دا دروغ اگر اخکار کی دغه شان پورا کوزیدو کی یو حکمت دا دی چې دغه ټیم کې بعد هغه مرګ رانیږدې شي نو چې په دې ځمکه کې خښ شي ځکه چې انسان پیدا د خاورو نه دی او واپس کیږي به څه ته واپس کیږي به خاورو ته او اوچت کړی ولی دی چې الله خپل قدرت ښکاره کړي دی مخلوق ته چې زه د خپلو ملګرو حفاظت څنګه کوم او دې سیم ویلی کیږي امام ابن حجر دا خبره ذکر کړې ده وی هغه دا سوال کړی و چې کله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د تذکرې په انجیل کې ولیده که نه او په تورات کې هم وه او په نورو کتابونو کې هم وه نو هغه دا سوال کړی و چې یا الله ما هم د دغه امت یو فرد وګرځوه نو الله ولې دا یو عزت ورکو چې پیغمبر دی او په آخري وخت کې به د دې امت څه شي امتي به م شي نو پیغمبر هم دی او د دې امت امتي هم دی خا هر څه چې دي خو راځو دې مسئلې له چې عیسی علیه السلام خو همیشه نه دی پاتې مرګ به پرې راځي که نه به راځي نو د دې آیت او د حدیث سره ټکراو راغی هیڅ ټکراو رانغی یعنی الله پیغمبر ته دا وایي چې ستا نه مخکې موږ څوک په دنیا کې همیشه دپاره نه دي پرېښودي عیسی علیه السلام یې همیشه دپاره خو نه دی پرېښودي دا اعتراض به اله کېدی شوی چې الله دا خبره کړې وې
او عیسی علیہ السلام د قیامت پوری ژوندے پاتې شوی ها بیا دا سوال کې دی شو چیرې دا څنګه خو اوس دا سوال مناسب نه دی ځکه چې عیسی علیہ السلام ک په اسمانونو کې دی خو راځي به بیسه راځي به مرګ چې کله دنیا ته راشي او د امام مهدی به هم د هغه سره ملګری کیږي او بیا به جنګونه راځي د دجال سره او دغه شان نور ډېر حالات به راځي چې هغه موږ د قیامت په علاماتو کې ذکر کړي د هغې نه بعد به عیسی علیه السلام وفات کیږي او خښولی کیږي به نو په دنیا کې د همیشه دپاره هیڅوک هم نه دی پاتې او په دې کې رد په هغه خلکو باندې هم دی دا صوفیان حضرات وایي زموږ په دې ملکونو کې وایي خضیر علیه السلام چې دی هغه اوس هم څه دی ژوندی دی او وایي نښه یې دا ده چې د دې غټې ګوتې دلته هډوکی نشتي نو وایي چې چا سره لاس ملاوی په دې ځې وله په دې ځې وله زور کوه نو که هډوکی نه و نو بیا پرې ورځه ځکه چې خضیر علیه السلام دی اوس که دا کېم هلته چوک هم چلېږي چې د دې ځې نه د هډوکی سړی قصدن لرې کېږي که نه اول ته چا سره لاس ملاو کې غوغا شي چې خضیر علیه السلام راغلی تاسو دا مه وایئ چې یاره څوک به یې ونه مني یاره په زرګاو پیروکار به یې هم په دې ملک کې پیدا شي هم په دې پښتنو کې به پیدا شي دا دې پیرانو ته او دې ملنګانو ته او دې خلکو ته دنیا خلک ناست نه دنیا خلک ورته ناست او دا ټول پرې ورمات چې وایي دی دا کوي او دی دغه کوي او دی دې سي کوي نو په دې کې رد په هغه خلکو باندې هم شو خضیر علیه السلام دی او که نور انبیا دی سوای د عیسی علیه السلام نه په هغه ټولو باندې مرګ راغلی دی دنیا نه تللی دی او عیسی علیه السلام باندې به هم په آخره زمانه کې مرګ راځي د دنیا نه به ځي په دې باندې به اکتفا وکړو او باقي سوالات ډېر پاتې شو هغه به انشاءالله راروان نشست ته پرېږدو الله سبحانه وتعالی دې موږ پوه کړي په قرآن او په حدیث باندې او الله سبحانه وتعالی دې من دا آغا خبرنا او دا آغا اعمالنا لري ساتي كم چه بدليل دي والله سبحانه وتعالى دي من طول تبخنوك هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.